خیال وکړئ دا ساروي ماروي هم ګورئ ښه پښتو وایي بعضې پکې اردو وایي د غوا دا بچوړی د خپلې مور ته په اردو کې اواز کوي ما لکه مور که نه ما هغه ته وایي قربان داسې د میښې دا بچوړی د خپلې مور ته نږدې شي میا مورې میا مورې داسې شوې که نه هغه ته وایي دا یمه چې د بېزي دا بچوړی خپلې مور ته هغه ته وایي سوی دی ورته بیا وایي هغه ځانله شخون وایي هغه ته وایي سوی کار شي ورته د ګډې دا بچوړی د خپلې مور ته وایي ابې هغه ته وایي سوی مالپه هغه ته وایي زوی په دې اخر چې د یوې بجې پورې کار وکړي د مالک ته په شا ګوري پاوبان یوه شوه